ننا تقریبا سلور سوا کال مخ کے دلی کے یو شاہی خاندان تیر شوے او اغا خاندان چو اغا ٹول لوئے لوئے علماء او ڈیر لوئے لوئے خلق سرد علم دا ہر باطل مقابلہ بے قولن او فعلن کولا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ دا ان پاغا شاگانوں کے یو ڈیر لوئی محدث تیر شوے دا تقوا حال داؤ چی اورز پلار روان نو پلار باندھے یو ڈنڈ راگے چاگے کی دا سخا ابوے او داغے پگاڑ باندھے نرائے گندے لار ہوا ندے نرائے لار باندھے شاہ ولی اللہ صاحب تا سپیپ مخرار سپے اور تپ مخر آ گئے نو شاہ صاحب اگر سپیتا وہی چت دے سخا بو تشا اسم سپے پلیتے ہو ز منز گزار سڑے ماں کت پلیت سے خیر دے خوش دے سخا بو کے زما جانے پلیتے نہیں اسپے اور تو وہی چی شاہ صاحب خبر دے کھاؤ کڑا پکار دی چپ او چلار تیر سے زپ دے سکھاؤ بو کے لار ددی سکھاؤ بو نہ خزان بچ کے او کد تکبر پو بو گندش ہوئے زما دے تو خدا قسمی کا تراغے دے خدا پری دی چی ترسے جہنم تنے لے گئے تو دیکھ پل ملا توپ تا اور دیکھ پلی پیرے اور بزرگے تا دمرا گاویرا شوئی چھ ماتا دی دمرا سپکو کتا شاہ سے رحمت اللہ لے بے اختیار پا غسخاو بو کے ور روان شو او سپیتا ہوئی چھ ما دی خدای دا تکبر دا بو ناو ساتی تا پا دی اوچا تیر شاو زما خیر دے کہ جامی پلی دیش دا د تقوا عالم عزیزانو عظیم انسان دے تو چسپیلا پاک لار ور کی اور پخپلا پسخا لار کے روان ہے عظیم انسان دے تو دا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ دے یو پادری راغے دے لندن نا او اعلان او کچھ زمونگا کتاب انجیل دے او دے مسلمانانو کتاب قرآن دے راشی دا دوارا کتابو نا پور کیا چھو چکم کتاب پہ حقی اغب بچی او چکم پنا حقی اب اس وز تمام دلے حیران شو چی یا اللہ
دا چیلنج چې دی پادری کړی دی که دا زمون کتاب اوس وځېدو د مسلمان قوم خو به میټي پلیته شي بالکل بیره به یې غرکه شي. شاه صاحب ته خلق راله چې راشئ جی تباه کیږو. یو پادری اعلان کړی دی او انجیل ورسره دی چې دا انجیل مور ته اچو قرآن هم اچو. داسې نه چې قرآن وسوځي مونږ خو به غرک. اوس هغه پادری څه چل کړی و چې په هغه انجیل یې هغه روغن مګلی و چې کوم اور کې واچي او نه سوځي. شاه صاحب راغی او خبره واورئ قرآن هم په کاغذ لیکلی کتاب دی او انجیل هم په کاغذ لیکلی کتاب. قرآن او انجیل یو طرف ته کیږده پادری صاحب. ته عیسائی او زه محمدی یم. اور بلو او ډېر عظیم اور بلو. اول به زه ورټوب کړم بیا راپسې ته راټوب کا چې څوک په حق یا به بچ شي او چې څوک په ناحق یا به وسوځي. زه ورټوب کړم کاغذ نه څه غواړي. پادری ویل دا دا خو نشي کېدی او بدا شاه صاحب دې خلکو اوچت. عزیزانو دې ته تقوا او ورع او بزرگي وایي چې د باطل مقابله به داسې کوله چې اور ته سره ټوپ کوو. که زه رښتیا محمدی یم زه به ولې سوځم ولې به سوځم. یو مونږ څه یو یو سړی و لړمان دی نیوه نو ما ته وی چې زه تا ته د لړم اجازه درکوم لاس کې دی نیسي هغه به لاس کې ګرځول. رښتیا ده سم زما لاس یې دمم کو خو چې لړم یې راویستو که نه ومي لیدو تې وتښتېدم. ما ورته وی چې دا ته کیس وی والله کوي سم کو خالی بسم الله په دې لاس چف کړم او لړم ته ور وړم مار ونیسم د مار خوله کې درته ګوته منډم خالی بسم الله ته چف کړم. تاسو خیال راغی اوس زمونږ سړی راځي چې ملا صاحب په سر مې درد دی ملا پې لګیا یي کله دې خوا نه راکاږي کله دې خوا نه راکاږي ټیک شوې وای نه خو نور زیات شو مچای اوچی چی مچای که پی ټول قرآن چف کا که تا د مچای درد لرې کو زما په دا مخ څوکا یو زلوکین انجکشن ورته وکا معمولی غوندې لږ په دې سرمن کې سړی په سترګو رڼا شي که پی ټول قرآن چف کا آدم به نه لرې کېږي. تاسو خیال راغی دا ولې زلوکین د انګریز جوړ کړی یو دوایی ده لړم او مچای او ماری وچیچي او زلوکین یو انجکشن ورته په سرمن کې وکړه سړی په سترګو رڼا شي درد ختم شي. که ته قرآن چف کوه دا درد نه ځي دا وجه څه ده. ټرایي وکوي په مولیانو یې وکوي په میاګانو یې وکوي په پیرانو یې وکوي وجه څه ده. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پہ غار ثور کے مارو خورو اور پیغمبر پہ دو ٹکی چفکئی اور ابو بکر وہی پستر کو میرا ناشو اللہ کا مات ادا محسوس کی چیز مار سی چلے گا خواہ خلے نہیں دی پاتی کا. ایمان ستادا پکار دے ایمان چہ دا قرآن دا ہر مرض علاج دے بار مرض
او په خدا مې دې قسمی کوي بل علاج وکم سوا د دې چوک نه تو وګوره چې کیږي که نه کیږي. اوس ته دم دې شي ته دغه کې د دوایي دکان کې ناستې مې او سړی راشي یاره جی دا بیمار دی لږ دم پہ واچو ہلتے تو 200 روپے داری واغستی میں تو دے دم کو شکرانہ کی وہی تو میں 50 روپے وہی نہ تو دم کو 300 پیسے اس تو آج دا پیرنگی جوڑے کڑے دوائیں نے جی 200 واغستی دکاندار تو دانے ہے کہ دا پیرنگی دا دوائی خود 300 پیسے دی اور زب پہ قرآن چفکو محتمات نکم کلام چ دم رس پکی دے او قوم پہ نظر کے اگر کلام ذرا بد مارا دل ارم دم اچو لے کی گی اور درد بکی لری کی خبر ادا کر نرد میں داؤ جی چپ دنیا تو خدا کی اگر مرض نشتا چاغے علاج قرآن نہ دے اگر مرض نشتا چاغے علاج حدیث دے جناب محمد الرسول اللہ نے قرآن کے دو سورت ہیں جی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس دشپے دا اولولا چکٹ کے سملے اور پٹول بدن باندھے چفکا اور تصور کے دکور نہ گیر چاہتے اور چفکا پٹول اشپ کی بدی کور تئی صافت نہ رہ تاسو خیال رہا ستا دے بدن تب پدیش پکی اس آفت نہ رہ نزدیکی نو عزیزانو دا خلق چ دمر لوی خلق شو ہو داغے پدے قرآن او پدے حدیث پار سن ایمان ہو کہ زم انسان ہے مو ابراہیم علیہ السلام ہم انسان ہو کہ ابراہیم او بے خطر کود پڑا بے خطر کود پڑا آتش نمرود نو عشق عقل تھی محو تماشا لب بام دی اور تیار شد نمرود ابراہیم علیہ السلام تے داور اڑن برٹو عقل ویل سو چکا اور تسنگ ٹوپ کے عشق ویل نا دا معشوق پہ حکم کے لا سوچ چا پکرا وستے سوچ پکرا عشق کی سوچو نا نہیں وہ ٹوپ کے بس نشا ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ عاشق ہو اگر دے اور تڑم بے زدانگم ہو اسی تو پسے پرا اس تو دا عظیم خلق ڈیر لے خلق ہو